دا د پکتیا ولایت یو لرې پرته او غرنیزه ولسوالي ده چې د نهه ولایتونو د اویا لوبډلو ترمنځ پکې د والیبال سیالۍ پیل شوې. د پکتیا د سپورټ رئیس نوررحمان تسکین وویل چې یادې سیالۍ د ولایتونو د لوبغاړو ترمنځ د یووالي په پار پیل کړي دي. نوموړي وویل چې د کابل، ننګرهار، لوګر، خوست، پکتیکا، غزنی، لغمان او میدان وردګو ولایتونو لوبډلې پکې سیالۍ کوي. هغه زیاتوي په احمدخیلو ولسوالۍ کې د یادو لوبو ترسره کولو څخه یو هدف دا و چې د لرې پرتو سیمو ځوانان لوبو ته وهڅول شي او نوي لوبغاړي پکې رامخته شي. نوموړي دا هم وویل چې یادې لوبې به شاوخوا یوه نیمه میاشت دوام وکړي او ګټونکي لوبډلې ته به یو کرولا ډوله موټر ورکول کیږي. الحمدلله نن د پکتیا ولایت په احمد خیل ولسوالۍ کې د نهه ولایتونو اویا لوبډلو تر مابین د والیبال لوبې پیل شوې. دغه لوبې به تقریبا څلوېښت ورځې دوام وکړي او خوشبختانه د لوبو د فاینل ګټونکي لپاره 2 لک افغانۍ باندې موټر د دغې سیمې د ځوانانو لخوا اخیستل شوی هغه ورکول کیږي. زموږ پلان همدا ده تر څو د مرکز په شمول ولسوالۍ ته هم کار وکړو. هلته هغه ځوانان چې د هغوی اقتصادي وضع ښه ده هغوی تشویق کړو، د دوی لپاره میدان جوړ کړي. دغه میدان چې نن وینې تاسې دغه نوی میدان ده او د دې سیمې د هغو ځوانانو لخوا جوړ شوی ده چې دوی تقریبا یو څه مالي امکانات لري. نهه ولایتونه دلته ګډون کوي، کابل ده، لوګر ده، خوست ده، ننګرهار ده، لغمان ده، غزنی ده، میدان وردګ په شمول نور ولایتونه دي. ټولې لوبډلې اویا لوبډلې دي. په ورته وخت کې په یادو سیالیو کې یو شمیر لوبیدونکو لوبغاړو ځینې غوښتنې هم لرلې. یو تن لوبغاړی عبدالهادي راشد وویل که څه هم په ولسوالیو کې لوبو ته د ځوانانو لیوالتیا ډېره شوې خو وایي معیاري لوبغاړو او نورو امکاناتو کمښت له ګڼو ستونزو سره مخ کړي دي. هغه وویل چې یادې لوبې هم د غره لمنه کې په ډېر کوچني میدان کې ترسره کوي. بلکل دغه ټورنمنټ چې دی زموږ دپاره بالخصوص د لوبغاړو لپاره ډېر زیات مهم ده او باید دلته معیاري لوبې وشي او زموږ د مسؤلینو څخه غوښتنه هم دغه ده چې موږ ته په معیار برابر میدانونه جوړ کړي، لوبغاړي راته جوړ کړي. زموږ هیله هم دغه ده چې د دې څخه د موږ منطقې څخه یا د پکتیا ولایت څخه زموږ ارزو هیله دغه ده چې زموږ لوبغاړي ان تر ملي ټیمه پورې انتخاب شي. یو تن بل لوبغاړي هم غوښتنه وکړه چې سپورټ ریاست په لرې پرتو ولسوالیو کې دا والیبال په ګډون نورو لوبو ته امکانات برابر کړي چې له یوې خوا د ځوانانو ترمنځ پر یووالی رامنځته کیږي او له بل لوري ځوانان له نشو او نورو زیان رسوونکو چارو څخه راګرځول کیږي. هو د ولسوالۍ په سطحه والیبال اوس ډېر عام شوی ده. مخکې مثال د کرکټ لوبه وه چې کرکټ میدانونه وو که نه، یو میدان هلته جوړ شوی و. موږ میدان داسې ده چې میدان دا په شخصي لګښت سره جوړ شوی ده، میدان نه لرو. که چېرته موږ لږ داسې څوک را سره همکاري وکړي میدان راته جوړ کړي. نو اوس د ولسوالۍ په سطحه والیبال ډېر عام شوی ده ځکه چې ډېر زور اخیستی دی والیبال. خو څه شی ده چې موږ میدان نه لرو، د میدان په باره کې موږ ډېر مشکلات لرو. دا هم په شخصي لګښت سره جوړ شوی. د احمد خیلو ولسوالۍ اوسیدونکی بسم الله ځاځی چې د یادو سیالیو مالی لګښت او تنظیم چارې ترسره کوي بیا پژواک ته وویل چې له یادو سیالیو څخه یې هدف د ولایتونو د لوبغاړو ترمنځ د یووالي رامنځته کول دي. ما دلته په والیبال ټورنمنټ په نظر کې نیولی و، هغه د دې خاطر چې د خلکو یووالی او خلکو راتګ او د خلکو یو ځای کول مو ډېر خوښیږي او نه د چا دپاره چې کوم تضاد یا کومه بله خپله تشویقي انشاءالله داسې نه لرم، خو زه غواړم چې څوک یو ځای کېږي، روتي ټولېږي، زه ډېر خوښیږم. او ما یو موټر ریور موټر ورته ډالۍ کړی ده چې هغه د لوبغاړو لپاره چې وی ګټي. زه ډېر خوښ کوم چې دوی پکې ګرځي، زه کله وګورم په دې شي زه ډېر خوښیږم. ځینې لوبغاړو وویل چې په ولسوالیو کې د سپورټ برخې لپاره کار نه دی شوی او مسؤلین دې برخې ته پام زیات کړي. پژواک خبری آژانس د پیښو رښتینې هنداره.